السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو، انا د وکسرا تر جوړ بیاس ملګرو. کچری تاسو زموږ چینل کې نو بیاس نو تر دغه ویډیو نه دغه سر د سبسکرایب بٹن وای او په څنګه د بیل آیکن وای سیس موږ هر ویډیو تر تاسو پورې په نوټیفیکیشن در ورسیږي. او کچری تاسو زموږ د چینل نور ویډیو غن نه کتلې بیا تاسو په دې پروفایل باندې کلیک وکړي او دلته به دا ویډیوز ووای. دلته بلاندې لاړ شئ، ان شاء الله موږ ډېر ښایسته ښایسته ویډیوګانې اپلوډ کړي دي د هر څه په باره کې دا ټولې کتلای سي. نو درځئ د نننۍ ویډیو په طرف. هلو ملګرو، نننۍ ویډیو چې دا د پیکسلاب په باره کې، د پیکسلاب اپلیکیشن په پلی سټور کې موجود ده خو هغه کې دونه شیان نه دی موجود لکه کوم چې په دې کې چې دا نوی اپډیټ شوی ده. نو داسې مو کله خلاص کړو دا پیکسلاب اپلیکیشن. نو دلته اوس موږ یو نوم لیکو، مثلا دلته زه لیکم چینل سبسکرایب. څه دا لیکم ستاسو طریقه در وښیم. دلته به تاسو راشئ پونټو ته، دیر دا پونټونه سیم کله خلاص کړو. ګوره دلته نوي پونټونه کې اضافه شوي دي، پښتو، عربي، پارسي، انګریزي، مکمل شیان مکمل پونټونه کې اضافه شوي دي. دلته به تاسو پښتو سلیکټ کړئ، دا سر والا داسې مو کله سلیکټ کړو، دا رقم به تاسو ته غټ راشي. دا د یوټیوب دپاره د تمنیل هم مثلا ډېر په اسانۍ کې جوړېږي. نو اوس دلته موږ رنګ ورکوو د خط ته. دلته ما سره رنګونه موجود دي، دلته دا رنګ زه ورکوم. مثلا ګوره په دا رقم سو تاسو تر دې هم ښایسته جوړولای شئ. نو بل دا خبره چې دلته تاسو سیوری هم ورکولای شئ. دلته چې آخري ته رالاستئ په دې ترینډي باندې به کلیک وکړئ. داسې مو کله خلاص کړو دا به دا رقم چې بیا به دلته دا لکه دا کچ کړئ، دا به آخري ته ورسوي. او دلته به بیا داسې توجه ووایئ دلته. نو دلته رنګونه تاسو ور بدلولای شئ، مثلا هر رنګ چې تاسو ورکوئ. مثلا زه دا ژیړ رنګ ورکوم او دلته تاسو دا سیوری په دې باندې مثلا یو بل څنګ ته کته پورته کولای شئ. زه اوس دلته کښته کوم او دلته به تاسو دا کوم سیوری چې ده دا تیزولی کمولای شئ. مثلا زه اوس په دې زیړ کلر سره کوم دا رقم سو. ښه، دلته بیا دا شیان هم کې اضافه شوی دی، دا استګرامونه نه دي. دلته به تاسو په دې چابي په نښان کلیک وکړئ. دلته ملګرو په دې باندې بیا به وروسته په دې جای کلیک وکړئ. نو په دې سم کله کلیک وکړو بیا به دلته آخري باندې کلیک وکړئ. ګورئ ملګرو دلته هر رقم شیان کې اضافه شوي دي. ګلان دي دغه رقم، ګورئ دا ګل کې اضافه شوی دی، ډېر خوندور. ټول مثلا بینجي ګلان دي. دلته ګوره نور ښایسته شیان کې اضافه شوي دي. نو دا ټول تاسو ورسره لګولای شئ ملګرو. دا دی ملګرو، ملګرو بل دا خبره ما کوله چې تر دې خط لاندې تاسو دلته بل عکس هم ورته راخیستای شئ، کوم عکس چې تاسو ته موبایل په ګالري کې موجود وي دلته. او په دې ځای کې بیا د ده خپل عکسونه موجود دي، هغه هم ورته لګولای شئ. مثلا ګوره دا خپل عکسونه دلته موجود دي، دا هم ورته لګولای شئ. او هلته له موبایله ځې له ګالري ځې ما عکس ورته راخیستای شئ. نو ملګرو تاسو بیا څه وکوئ، څنګه دلته دا سر کې چې دا ډاونلوډ رقم دیکان شي ته په دې به تاسو کلیک وکړئ. بیا به دلته په دې سیو باندې کلیک وکړئ. بیا به دلته په دې اپشن باندې کلیک وکړئ، په دې باندې. او په دې سم کله کلیک وکړو بس دا عکس تیار شي. مثلا ستاسو ممري کارت ته ځي، مسوري در سره جمع کیږي. نو ملګرو، الله دې وکړي چې ویډیو مو خوښ شوي. انشاءالله نور به موږ ستاسو لپاره ښایسته ویډیوګانې راوړو.